بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ملګرو د عبدالرحمن بابا کلام او تهقی و زاهد سره راستہ سو په خدمت کې حاضر یم راځي چې تر کلام هم ورم او وځاهت هم درته وکم عبدالرحمن بابا فرمایي وې د دنیا چاره هم واړه فانی دي څوک بس کپه چار دا چارو اعتماد عبدالرحمن بابا وایي چې د دنیا ټول کرونا د فنا کې دوه ولدي ختمې دوه ولدي نو داس شي نه چې کم ختمې دوه ولدي سړې باغه پورې زړه ستړي او پاغه بس ادبار او اعتماد کړي لکسور چې د نور په مخ کې ګرځي نه استو ګچر تکاند نه استاد عبد الرحمان بابا فرمایي چې د دنیا د کارونو مثال د سوري دی د سوري خپل حصه حیثیت نشتا بلکې چې کماړه ختنور تا ویګي د دغه سوري همغه اړه تا ویګي یعنی د نور محتاج ده نو د دنیا کارونه هم د سیس حیثیت لري بلکې څنګه چې الله تعالی سره کول غواړي هغه سیبه کیږي استاد وي اورېدو تا هیڅ وفای لحيچا سره ونکړه ک جمشیدو ک بهمن وو ک کې بعد جمشید د ایران یو مشهور بادشاہ تیر, تیر شوی دی دغه سي بهمن او کیباد چې کوم وو دا د فارسي ادب یو سو مشهور افساني کردارونو ډیر مشهور او تقریبا شان تیر شوی دی درحمان بابا وایي چې دنیا جمشید سره بهمن سره او کیباد سره هم وفاونا کا یعنی دنیا نه صرف عام خلک بلکې طاقتور او بادشاہ خلک یې هم دوککړی دی او دنیا نه نا نامراده او پزړباندی دا غوړې دی دا ک جمشید وو ک بهمن وو ک کیباد وو ک نمرد وو ک فرعون وو ک شداد <applause> عبد الرحمان وو فرمایله ک څنګه چې جمشید بهمن او کیباد د دنیا نه ارمانې تلی دی دغه سنمرد فرعون او شداد هم د دنیا نه ارمانې تلی دی یو پکې د خدایت دا و کړو او بل ځان له جنت جوړ کړو او بل هم د خپل زمانه طاقتور بادشاه وو خو له دنیا دی نه دی پریخي او د دې دنیا نه نیمګړی نیمخوا دی تلی دی اور سولی تر مراد حصوک ندی همواړه حسپاتی شو نامراد عبدالرحمن بابا ویشه دنیا دمر غټ خلق سيد بادشاہ هو د طاقت او دولت سره مې ورتنو دی هم د دنیا نه نیمګړی نیمخاتلې دی او دنیا نه ارمانی تلې دی او اوسې سوک نامه اغستو والا هم نشتا نه چا ختم نه دعا ور پس وکړه کې آل کې ایال وک اولاد عبد الرحمان بابا وی دی بچانونه که هر څومره په دنیا کې خپل خپل وان زامل رونه وغيرها ته راټوکه دوه خوول چې کله ختم شوم لر شنو بیا د نامي اغستو والا سوکمن نور نو نو پسې چا ختم وکونکو نور پسې چا دوه واو کا زه رحمان د زمانه لجور دروم خپل صاحب لره پداد او په فریاد عبد الرحمان بابا فرمایز عبد الرحمان نور په دې دنیا کې د اساره دوه وال نیم زده زمانه د ظلمونو ډېر تنګي ما او زه به د ټول فریاد د خپل لوی خو دې په دربار کې وړاندې کوم او هغه نه با انصاف غواړم